Voilà, vas-y. Voilà. Yalla. Оле, стеле шо за кам дар хана? За стапаран хари хо нем канаш, не? Но бя пастане шо? Яра, зем да се бахи. Ха? Ялеко, пастане шей? Оке, шей хо не аш, не? Да сара расе де падешаро ки па мунду мунду млуклу. Оле, бе, оке, шей хо ване. Та ага матал авредели не де? وای چې ته متلونه پرې ده دا راته یو اخکار څه شو کوم چې مسار کړی وو ایله ده خوراک دی خانجي واقعي چې ډېر ښه پوخ شوی دی خانجي والی خانجي ډېر اعلی دی اول کامدار خان له ورکا خانجي والی ډېر اعلی دی وګوره پوخ دی ښه دا راته ووایه که نه دا واخله څه خوند یې شته د ښکار غوښه به یو خوند به نی دا چا خبره چې اول وخوره د ځان غوښې او بیا وخوره د ښکار غوښې نوره غوښه در وړم خانجي بله نه کاندر خان له وړئ بس دې چې دا خو خلاصه کوم که نه هسې هم زیات خوراک ښه نه خان د ښکار د غوښې به بد نه غواړي دوا ورته شوې ده دوا چې څومره یې خوړې شي خورئ یې په خپله به ازمېږي مونږ یوه یوه وسی یوازې یوازې خوړلې ده وړو پیشي پینه یو د خان خبره د کاڼي کرښې په ولا چې ښکاري چې وتښتېدل خان اخر دا اوسو مخورانو جوړ خان مخوران نه نه ما ته خو څه نوره کیسه ښکاري اول خو په مونږ چا داسې ډزې بدې کړي په خپله علاقه کې دا ډزې په تاسو نه په ما شوې دي په تا او زما په علاقه کې داسې څوک دي په دې کلي کې چې زما په میلمه ډزې وکړي او زما په موجودګۍ کې دا ته څنګه پته ولګېده چې مخروانو تورې نه راځي هغه بله ورځ هم زموږ په خان باندې ډزې کړې او تا ما ته غږ قدرې نه دی کړې کامدار خانه دا زما ذاتي معامله ده لښکر خانه اوهو ته ما لراغلې زما کلي له خو زه ته یاده خبرې دا راته ووایه چې دا پرازې دی څوک پرازې د هغه پردل خان زوی دی چې پلار مې وله شپاړس کاله آګاهو کور ته اور ورته کړی وو او په هغه اور کې پوردلی د هغه ښځه او دوه بچي ژوندي سوځېدلي وو تا ته یاد دي لښکر خانه دومره اهم او مشهوره واقع هم د چا نه هېرېدی شي خو
پرازه پا غور که سنگه بچو آپا بل کلی که خپل ترور کرو اوس مخرور ده سمودروان ده زما دو سڑی ویشتیو آو را یاد شورا تا آغا دزم پرازی پتا کردوی او او لگی ده پاکستا دو سڑی الگو جی کامدار خان با خپل کلی در سوخه نه نه ما سره خپل سړی شته کنه نه خیر دم عمر ها ها خدای نه مهرباني پما هم ها پما هم ها سلام پما هم ها الله پامانی خونده اونو خو پرازیه کره خو بیزه ما گوله را لنده که پیرا پا کامدار خان با آقا وخلدست که چه لخکر خان و سره نی او بیده لخکر خان آقا رو کرده زینا ده چوتی یاران دی که نزکا دوم را زلا یاران نم ندا آخر در کمی برا نپچ که گی پیرا سلام علیکم بابا خیر چی تاسو راغلی ولی خیر دا یو ټوبک مې درته خور خدای بچاله یو سړی خرڅی خو ما چې مخکې تاسو ته وښیم ټوپکې خو موږ سره ډېرې دي خو زه خیر واخله وسله چې په کور کې څومره ډېرې نو خیر خدای نه بالکل خو بس دا سرمنې لگا ما خیال دی نور روان مې نه ځو خو دلته ایسارېدی هم نه شو پرازیه ولې دا د جلاتي مخرو علاقه ده جلاتي زموږ نه څه ښه ځوان دی څه جلاتي په خپله علاقه کې بل مخرو نه پرېږدي بیا خو دې خدای را باندې پیښ کې پیرا چې پته ولګي خبردار چې د خپل ځای نه خوځې څوک یې تاسو اول تاسو راته وایي چې تاسو څوک یې تپوسونه مه کوه زما د خبرې جواب راغی دا سبزلی دی او زما نوم زرغونشا دی او دا پرازی دی پایان زه تپوس کوم پیرا ته څوک یې د جلاتي نامه دې نه ده اورېدلې څه ښه ته جلاتي او ته د خوبیه پولیس سړی یې ما د ملګري خبره په ټوکو ماړوئ ستا ملګری د ورځې خوبونه ویني او په خوب کې ورته هر خوا د خوب یا پولیس سړی ښکاري رښتیا رښتیا وګنې منګم ستاسو ورونه یو او بس افروشه څنګه
ها نو تدا پر دل کا کاسوی ہم پلار پہ جاندو نہ نہ اسی دا واقعی نظر خبریم واقعی دا آغا سر دیر ظلم شویده او اس پا دا آغا ظلم بدل زب اخپل اخلم جلاتیا تدا بدل نشی آغا ستے پرازیا کامدار پا کفصول کی پد درو مثال لے او سلم دیر دا واس میں نشتا پیرا او هر کلمه چې وس بر شو کنه په کیپسول کې پټ تا دروغه په خاورو کې کټوي ورڅ شي لګا سوتي وزګ ورڅ الکا سادولا بگاڑی کی وہ اچھا تیرا خراب ہے ہاں کبا اور اٹھے ندی دریا پگڑ نہ کرو واقعی خان دیر خان بوگی او بمرا سر جفتری خان الکا افاقا ہاں کبا اور اٹھے زن سر گاڑی نہ روالا جی سر دیر خر سر نظر کی چوکی روالا سلیمہ یار تب اوپر اوڑے دا کباب خو یخشی وی نی سر یخشی خو وی دا خو ما خان درم بری کړي نه راخستی نو ز پر دی پړه کې به اخرو اول ته ګرم کو خان نو بیا کی نه چیز فرازیا بلاوا و برکتینو اس تسلیم و شوا دسی شی چی پرازه او د دمر گری د خوفیه پولیس کسا ندی او کوینو د دی مکی نوی فایده اشتلی وا زی چی زورا پاسه ای پاسه ای سبزلی رازه پرازه ما در ته سو ځل ویلی دی چې لالا په کور کې نو لږه کلاره ناسته اوسه خو تا تا ته ښه پته ده چې د لالا دا چغې سوری بدې شي داسې ولې کېدر خو ولې کېداسې